علما فرمایي چې د کوم مسلمان بنده چې په رمضان کې د کوم اعمالو اهتمام وکړو که نه ډېر، الله رب العزت به ورته په باقي چې څونه 11 میاشتې دي د هغې د اهتمام توفیق به ورته الله ورکوي. په نور یعنې مثال به زه درکړم، یو نوجوان راولېږېدی چېرته میل کو فیمیل مذکر مؤنثو کې هر څوک راولېږېدل، مشر کشر کې هغه راولېږېده. په رمضان کې د 5 وختو لمونځو پابندي وکړه، د نوافلو پابندي وکړه، د قرآن د تلاوت پابندي وکړه، د صدقې پابندي وکړه. نو علماء لیکلي دي، علماء دا قرآن څه حدیث نه خیر، خو د دې ګورو علماء د دې دا پیل دی، د دې کې تجربه ده. نو د هغې تجربه ده د بزرګانو د علماءو چې د باقي 11 میاشتې کې بوله الله د دغې توفیق اهتمام توفیق بوله ورکړي انشاءالله. خو ته ماته ووایه، هسې تاسو ټول ماته ووایه چې یو نوجوان موبایل استعمالي، یو مشر کشر سړی دی که ښځه ده، او هغه په رمضان کې ټیک ته روژې نیولي، خو بس یا تش خوبونه کوي او یا پرې ډرامې ګوري. بعضې خلک ورته غلی عثمان هم ګوري، ځکه دا خو نو د روژې په خولې ګوري. نو د هغې دا مطلب دی چې دا کار مطلب دا چې حرام نه دی. بعضې خلک خو په دې نیت هم ګوري چې دا ګناه نه ده، ولې دا اسلامي ډرامه ده، دا لکه اسلامي ډرامه ده ځکه یې ګوري. نو ګوره بچې داسې نه ده پکار چې تا په رمضان تاسې تېر کړو چې ته پکې فلمونه او ډرامې ګوري، ته پکې چې دی مور او پلار درته خبره وکړي نو به زر ورته غوسه شي، ما زما روژه ده او ته تنګول دې شروع کړي دي. مشر درته خبره وکړه نو ته ورته ما زما روژه ده او تنګول دې شروع کړي دي. نو ته سوچ وکړه چې تا په رمضان کې د بېادبۍ او د دې اهتمام وکړو، نو د باقي 11 میاشتو کې به په هغې کې مبتلا یې او ټول ژوند به دې په دغې بېادبو په دغې نافرمانو به دې تېرېږي. د داسې ژوند نه مرګ ښه دی چې یو سړی داسې ژوند تېروي. نو ګوره بچې اهتمام وکړئ د نیکو اعمالو.